بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړیو. په پروګرامینګ فنډامنټل کې په تیر کلاسو کې مونږه درې وړه قسمه چې کوم لوپس دي، فار لوپ، وایل لوپ او ډو وایل لوپ، د هغه مختلف اگزامپل سره یوزز مونږ وکتل. اوس مونږ سره یو درې کی ورډز دي، هغه درې کی ورډز په پروګرامینګ اگزامپل سره کېدو کوشش کوو. یو موږ سره بریک دی، دا یو کی ورډ دی. دویم موږ سره کنټینیو دی، دا یو کی ورډ دی. او دریم موږ سره شی دریم موږ سره دی بوت. اوس دا درې واړه نورمالي دا بریک چې کوم دی، بریک موږ کتلی وو یو پروګرامینګ اگزامپل سټیټ یو سټیټمنټ چې کوم موږ سره سویچ په سویچ کې دننه موږ بریک کتلی وو. اوس د بریک د سویچ نه د سویچ کوم سټیټمنټ دی د دغه نه علاوه د بریک په کوم ځای کې موږ سره یوزز پاسبل دي یا اصل کې بریک کی څه شی، نو موږ په مختلف اگزامپل سره کوشش کوو چې کلیر کړو. دلته که تاسو خیال وکړئ موږ په دغه پروګرامینګ کې هیډر فایل انکلوډ کړی دی، مین فنکشن هم انکلوډ کړی دی. په مین فنکشن کې دننه موږ څه کړی دی، موږ یو فار لوپ اخیستی دی. که موږ د فار لوپ په ایگزیکیوشن باندې ځان پوه کړو چې دا موږ سره دغه سټیټمنټ به موږ سره څه کیږي په دغه ایگزیکیوټ کېدو باندې، نو انیشلی انسایډ د فار لوپ چې کومه باډي ده په دغه کې دننه موږ یو انټیجر ټایپ ویریبل ډیکلریشن وکړلو، ورسره دغه انیشلایزیشن هم وکړو. از ا لوپ کاونټر ویریبل د 1 نه موږ انیشلایز کړلو. دا موږ د کوم ځای پورې بسی، دا به د 10 نه پورې سي، او په هر آیټریشن کې دلته موږ سره څه کیږي، انکریمنٹ کیږي. دا د نورمال ورک فلو ده. اوس د غواړم چې د نورمال ورک فلو ز څه کم دا ډیسټرب کم په څه شي باندې، په څه کنډیشن باندې، په څه سټیټمنټ باندې. دلته مو څه ورکړای، مو سټیټمنټ ورکړای چې کله چې موږ سره آی ویلیو آی په هر ایټریشن کې انکریمنٹ کیږي دا 5 برابر شي، نو دا لوپ چې کوم ایگزیکیوشن دی دا کومه باډي ده دا فردر ما ایگزیکیوټ کوه، دا بریک کړه دغه کې. نو په دغه اگزامپل کې مطلب دلته دا به کله دا دوه سټیټمنټ رن کیږي چې کله موږ سره کنډیشن ټرو شي، مطلب دا په هر یو ایټریشن کې دا رن کیږي، خو بریک سټیټمنټ به کله رن کیږي چې کله کنډیشن ټرو شي. اوس موږ سره انیشلی په آی کې 1 دی، نو چې 1 دی نو دا بناخ کیږي د آی به پرنټ کی ویلیو، بیا به 2 شي، 2 نه موږ سره نه برابر د 5، 2 به پرنټ کی، 3 به پرنټ کی، 4 به پرنټ کی. چې 5 لره ورسیږي نو 5 موږ سره میچ شولو په اف کنډیشن کې. په د کمپیریټیو چې کوم اپریټر موږ د کمپیریزن ریلیشنل اپریټر موږ استعمال کړی دی، دغه په بیس باندې دا کنډیشن چې ټرو شولو نو ریزلټ 1 راغلو. چې 1 راغلو نو دا موږ سره د ټرو یا د 1 په کیس کې دا ایگزیکیوټ کیږي. دا لاین چې دا ایگزیکیوټ شو نو دا چیک نو دا سټاپ کړو د لوپ فردر ایگزیکیوشن. دا پروګرام به زه کمپایل کم، که څه ایرر پکې وي اب وخی کنه وي نو دا نه بچ راولي ایگزیکیوټیبل کوډ براولي. کوډ ته راغلو زه بچ وکم دوزه نه به دا رن کم. چرن مکړلو نو دلته تاسو کتای شو ما سره چې 1 2 3 4 4 پورې ویلیو پرنټ کړله چې دا 5 شوله. حالانکه که دلته موږ وکړو د دغه چې کوم نورمال فلو ده، نورمال فلو چې موږ سره نورمال فلو چې دا به 10 پورې دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي، خو دلته نورمال نه بلکې په بریک باندې موږ چک کړو دا پروسس سټاپ کړلو په یو سپیسیفیک کنډیشن کې. دا فار لوپ کې موږ نه نقشه وکړو، دا بریک سټیټمنټ یوز وکړو. دلته زه چې کوم زه وایل لوپ لیکم. اوس دلته ګوره که خیال وکړو په وایل لوپ کې ما یو لوپ کاونټر ویریبل ډیکلیئر کړلو، انیشلایز مکړو د 1 نه. دا ما څه وکړلو دلته ما په دغه نم کې کنډیشن څه لګالای چې په دغه نم کې چې کومه ویلیو ده دا کمه یا برابر ده 10. دا څه مطلب شولو، دا مطلب شو چې د 1 نه واخله تر 10 پورې به دا درومي تاسو سره. کله چې د نم ویلیو په هر ایټریشن کې انکریمنٹ کیږي، کدا زه مطلب په هر ایټریشن کې رن نکم نو دا به موږ سره انفاینایټ ټایم ایگزیکیوټ کیږي. مطلب په هر ځل کې په نم کې څه دی، نم کې 1 دی کنه، او چې 1 موږ وکړو دا کنډیشن ټرو شو نه سټیټمنټ برن شي. نو کدل ته وکړي په لاست کې مو په هر سټیټمنټ کې دا انکریمنٹ کړی دی، هیڅ شي د پوره انکریمنٹ کړی چې دا ویلیو د 1 ولا دا چې چینج کیږي، پهلا 1 دا بیا به 2 شي بیا به 3 شي. کدا سټیټمنټ پکې ځو نه لګم نو دا به نه ټرمینیټ کیږي، دا به انفاینایټ ټایم د مو سره رن شي. اوس دلته موږ څه ورکړی چې کوم موږ سره په دغه نم کې آیټریټډ ویلیو یعنی چې کومه موږ سره کنورټډ ویلیو ده د نیو ویلیو ده دا 7 برابر و، نو بس دلته سټاپ کا فردر ماخ کوا. دا نه مخ کې 6 ویلیو پرې بچ کیږي، دا به موږ سره
پرنټ کوي، مطلب دا ایټریشن به کیږي، دا لوپ به ریپیټ کیږي. لوپ ریپیټیشن دا سټیټمنټ ریپیټیشن به سټاپ شي کله چې دا کنډیشن یې موږ سره میچ شي. کمپیریزن کې کمپایل موږ کمپایل کړلو ایگزیکیوټیبل فایل راغلو سیرر پکې نه و، دوه ځنه به زه دا رن کم چې رن مکړو تاسو دوزه کې کتای شو ما سره د 1 نه واخله تر د 6 پورې چې کومې ویلیو یې دی چې کړلې پرنټ یې کړلې. دغه نه بعد چونکې دلته موږ سره کنډیشن دی، که دا کنډیشن یې موږ سره دغه نه مخکې میچ شوی وای په دویم دریم څلورم په همغه ځای به سټاپ وای. او که زه فار ایگزامپل دلته ورکړم 17 نو 17 خو نشته دی، چې نشته دی نو اټ مین دا به 10 والا ویلیو. ګوره دا ویلیو ما چې کړله فار ایگزامپل ما 17 کړله، چې 17 مه کړله نو دا نمبر د 1 نه واخله تر د 10 پورې، د 1 نه تر 10 پورې هر یو نمبر دا نه میچ کیږي د 17 سره. چې نه میچ کیږي نو دا به ما سره دا لوپ چې څومره مطلب ریپیټیشن دی یا څومره ایټریشن دی دا به موږ سره دومره ټایم رن کیږي. دوه ځله مې رن کړلو چې رن مې کړو تاسو کتای شو دا 10 ټایم رن شولو. فار ایگزامپل په دوزه کې چې دا کومه ویلیو دا زه چې کنده ما 100 کړله چې ما سره دا لوپ 100 ټایم ریپیټ کا، او دلته بوز د 17 پورې ریپیټ شي 16 پورې، په 17 باندې به ما سره دا سټاپ شي. دوه ځله به زه دا کمپایل کم، کمپایلیشن نه بعد به رن کم چې رن مکړو نو دا چې شو 16 پورې موږ سره چونکې دلته لوپ کنډیشن سټیسفای کیږي، دا اف سټیټمنټ موږ سره دغه ریزلټ شیر اوسي دا موږ سره فالز رو درومي. چې فالز روسي نو دا سټیټمنټ نه رن کیږي، چې نه رن کیږي دا سټیټمنټ رن شي او سره دا رن شي. دا دوه سټیټمنټ به الته سټاپ کیږي چې کله موږ سره کنډیشن سټیسفای شي. او سټیسفای کیږي په چې 17 دا برابر دی 17 برابر شولو نو دغه پسې دا بریک سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو. په بریک باندې دا دوی ویلیو دا دوه سټیټمنټ یا مینی سټیټمنټ د بریک نه بعد دا شي کی دا بایپاس کی. خو یو بل اگزامپل په بریک باندې ګورو مونږ تاسو ته اوس دستي وخت ما ویچ انفاینایټ لوپ. انفاینایټ لوپ مونږ سره شي ګوره مونږ دلته یو سټیټمنټ اخسته دی، مونږ یو لوپ کاونټر ویریبل اخسته x او x کې څه ور کړی دی 1 ور کړی دی. دلته که تاسو خیال وکړو مونږ په وایل کې څه ور کړی ټرو، دا به کومه پرې رن کیږي کومه پرې فالس شوی نه وي. اوس دلته خو مونږ چې ته فالس کړی نه دی چې نم دې فالس کړی اټ مینز دا به رن کیږي انفاینایټ ټایم. اوس دغه کې نه سټیټمنټ چې شي په دغه لوپ کې دلته مونږ ور کړی چې x څه ویلیو دا 1 نو دا به 1 پرنټ کی. بیا مونږ چیکینګ کړی چې دا x خو مونږ سره د 4 نه برابر، که دا 4 برابري به دا 1 د پرنټ کړو دا بریک کا، او که داسې نه وي نو د x ویلیو انکریمنټ کا او بیا دلته لوپ وکسه. ګوره که دا سټیټمنټ کې زه ختم کم دا سټیټمنټ کې زه ختم کم نو دا به مو سره نه سټاپ کیږي. څلا ځکه چې کنډیشن ټیسټینګ کې لوپس کې ټرو او ټرو به ټرو وي دا نه چینج کیږي. مونږ کوو غواړو چې انفاینایټ لوپ دا مونږ په چشي باندې د بریک په ټرو باندې سټاپ کو په یو سپیسیفیک کنډیشن باندې. نو مونږ څنګه یې کوو داسې یې کوو زه به راشم دا به کمپایل کم، کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی چې نشته زه به دوه ځله دا رن کم چې رن مکړل نو دا مو سره 4 ټایم انفاینایټ لوپ خو د بریک سټیټمنټ په تھرو باندې موږ څه کړلو فاینایټ ټایم ایگزیکیوټ کړلو. دلته موږ کنډیشن ور کړی چې کدا x ویلیو د 4 برابر ای فردر د لوپ چې کوم نه باډي د ما ایگزیکیوټ کوه دا ختم کا ایگزیکیوشن سټاپ کا. کدا ته زه ختم کم نو دا به ما سره ریپیټډلی څه کیږي دا به ما سره ایگزیکیوټ کیږي. خو یو بل اگزامپل په ګورو فور ایگزامپل دلته موږ سره څه دا نه بعد به ان شاء الله زه تاسو ته کوشش کوم چې په دغه ویک کې ممکن دی چې دا ویک کې تاسو چټیانو نه اخرنۍ ویک شي په نیکسټ ویک کې پته نه لګي. په دغه ویک کې به کوشش کوم چې دوه چپټر زه تاسو ته وکم، یو ورته ایریا وکم یو ورته فنکشن وکم. نو بیا چې کوم څه شی پاتې شي به ان شاء الله چټیانو نه بعد ورته بیا ټرای وکړو. خدلته موږ څه کړه ایریا موږ سره دغه موږ سبسکرپټډ ویریبل یو دا موږ سره د مختلف ټایپس دا څه شي کړای شي په سنگل ویریبل کې ملټیپل ویلیو سٹور کولای شي. دغه موږ ایریا یو کلم چې د یو سنگل لیبل نه لاندې د ملټیپل ډیفرنٹ انډیکسز باندې ته څه وکي ډیفرنٹ ویلیو سیو کې دغه موږ د میموري لوکیشن ته موږ سبسکرپټډ ویریبل یا ایریا یو. نو دا موږ سره د انټیجر ټایپ یو ایریا چې دغه موږ څه ور کړی سایز هم ولا 5 ور کړی اټ مین چې په دغه کې د انټیجر ټایپ 5 ویلیو سٹور کېدای شي. نو دلته پکې موږ سټیټیک انیشلایزیشن کړی دی دا 15 ویلیو کې اچالي. بیا موږ څه ور کړی دلته موږ یو ټارګیټډ ویلیو په دغه کې دا ور کړی چې 30 په دغه لوپ کې
ما دستي یو ټرم استعمال کړلو چې لوپ یې موږ سره هغه کنټینیوس میموري لوکیشن ته چې په کوم کې ملټیپل ویډیو د سیم لیبل نه لاندې په ملټیپل انډیکس باندې سټور شي. دغه لیبل موږ سره څه دی؟ لیبل دا دی. سایز یې څومره دی؟ سایز یې دا دی. انډیکس یې موږ سره همیشه په دلته کوم د لاست انډیکس وي، لاست انډیکس یې همیشه په د سایز نه 1 کم وي او دا به همیشه پر موږ سره څه وي؟ همیشه پر فرست انډیکس دا به 0 وي په ارے کې. او چې موږ شو نو په دغه لوکیشن 0 دی، په دغه لوکیشن 1 دی، دلته به 2 شي، دلته به 3 شي، دلته شي فور دا فور موږ څه دغه یو کم دی. نو اوس موږ سره زه غواړم چې په هر او دلته په هر انډیکس باندې شي اچالي ویډیو مو پیدا سه اچالي دا 40 او 50. اوس کوم موږ په کوم نمبر انډیکس باندې په 2 نمبر انډیکس باندې دا ویډیو موږ سره پراته. زه اوس دلته ګوره په فار لوپ کې دننه مطلب په فار لوپ کلم چې مونږ اوس که زه دلته وقسم که زه دا ویډیو اکسس کړم انډیکس دا 0 دی. اوس که موږ وکړو موږ سره یوه سیم ارې ده په سیم نامې سره د سیم ټایپ والا خو انډیکسز چینج کېږي په هغه انډیکس باندې موږ ته ډیفرنټ د سیم ټایپ ډیټا راندرومي. نو دلته موږ څه وکړلو که زه دا ویډیو اخلم زه یې په 2 طریقو کړی شم. مینولی کړی شم چې زه ډایرکټ د انډیکس په تھرو باندې دا میموري اکسس کړم. خو زه غواړم چې په یو سټیټمنټ باندې دا ټول ارې راواخلم مطلب ریډ کړم. نو زه څه کوم ټریورس کوم د ارې یوزینګ څه فار لوپ، وایل لوپ، ډو وایل لوپ، په هر یو لوپ هم کېدای شي. په فار لوپ کې مونږ ویر کړل. اوس مونږ څه کوو؟ مونږ ټوله ارې نه راخلو بلکې مونږ څه کوو؟ مونږ دا ارې چې کوم فار ایگزامپل ما څه لیکلی ارې او دلته ما په هغه ارې کې څه لیکلی آی لیکلی او په آی کې 0 دی. که د دغه 0 ویلیو یې مونږ سره برابر وي د دغه ټارګیټ د 230 برابر دی نه دی برابر چې نه دی برابر نو چې په دغه کې کوم د ننه کوډ دی دا به کله رن کېږي کله چې دا برابر شي نو دا به موږ سره واپس لاندې خو موږ نور څه کوډ نه یې لیکلی دا به واپس راشي د فارله دا به انکریمنټ شي دغه نه به 1 جوړ شي او دلته به ټیسټ شي چې 1 خو ګریټر نه دی 5 نه واپس په دلته راشي په ایرې کې په فرست انډیکس باندې دا فرست دی که نه په 1 انډیکس باندې دا ویډیو برابره ده ټارګیټ نه برابره چې نه برابره نو دلته د لاندې سټیټمنټ به نه رن کېږي واپس به راشي دلته به دا څه شي دا به 2 شي په 2 چې کومې موږ سره انډیکس دی په دغه چې کومه ویډیو ده دا ټارګیټ برابره ده دوزه کې به تاسو سره راشي چې په دغه نمبر انډیکس باندې دا ویډیو فاوند شوله که یو میچ نه شولو داسې ویډیو تا ورکړې وه چې دلته نشته نو دا سټیټمنټ به تاسو سره څه شي دا به سره نه رن کېږي زه به راشم دلته دا به کمپایل کم دلته اصل کې 2 قسمه کار شوی دی فردر که خیال وکړو دا لوپ خو ما سره په سیکنډ نمبر پوزیشن باندې راغلو دلته موږ دا بریک سټیټمنټ چې استعمال کړی نو بریک سټیټمنټ فردر د لوپ کې د سرچینګ نه ضرورت پاتې نه شو بس ما ته ویلیو میلاو شوله نو دغه وجه نه دلته به په 3rd نمبر ایټریشن باندې حالانکې د لوپ په 5 ټایم ایگزیکیوټ کېږي دلته موږ دغه ایټریشن څه کړی دا هم سټاپ کړی دی زه به دلته راشم رن به کم چې رن مکړو نو دلته یې نه ما مین ویلین تاسو ته لیکلي دا په کوم انډیکس باندې ده دا موږ سره په 2nd انډیکس باندې ده د انډیکس نمبر 2nd اصل کې موږ سره ریپرزینټ کوي 3rd لوکیشن چونکې فرست لوکیشن په 0 انډیکس باندې وي نو دا نه موږ کتای شو چې موږ سره څرنګه دا کیلکولیټ کیږي خو دا لاست ایگزامپل صحیح 5 ایگزامپل یا یو ایگزامپل په بلم شته دی دلته بیا به موږ دا کوم د بریک سټیټمنټ دا به سټاپ کو دلته مو څه کړی دی یو انټیجر ټایپ ویریبل ما ان اخستی لوپ کاونټر ما اخستی سم ما اخستی او سم چې 0 نه انیشلایز کړی دی او دلته مو اخستی یو نمبر اوس دلته مو انټر کا نمبر اف الیمنٹ څومره نمبر اف الیمنٹ دا به ما سره په د ان کې راشي بیا موږ سره چې دا کوم ان کې کومه ویلیو وي دا مطلب مو پازیټیو نمبر انټر کړی خو به دغه کې راشي نیگیټیو نمبر باندې به څه کیږي دا به ټرمینیټ کیږي مطلب چې مونږ کوم اپریشن کو په دغه کې به مست په ان کې څه ورکې پازیټیو ویلیو به ورکې که نیگیټیو ویلیو انټر کړه دا به تاسو سره څه ټرمینیټ پشي اوس دغه کې مونږ سره څه مونږ لوپ کې څومره ټایم به تونه دا ویلیو اخلي مطلب 2 3 4 5 اوس په دغه 5 کې ممکن دی چې ته پازیټیو ویلیو ورکې که فار ایگزامپل په ان کې مو 5 ورکړلو نو دا به مو نه پرنټ ټایم باندې څومره ویلیو سکین کوي 15 خو
خو په دغه کې چې کومې نیگیټیو ویلیو په نیگیټیو ویلیو باندې به دا شی کېږي دا به موږ سره ګوره دلته موږ کړی چې نمبر لکه ما بله دوه ویریبل اخیستي وو یو مطلب چې څومره ټایم زه دا پروسس ریپیټ کوم څومره نمبر اخلم او دا کې چې کوم نمبر اخلم هغه نمبر دپاره ما دا اخیستی دی دلته موږ سره په سی ان کې به نمبر انټر کی بیا به نمبر کمپیر دغه نه بعد چونکې دا فور د کمپلیټ بلاک پې موږ سره ایگزیکیوټ کیږي نو دلته یې وکتلو نمبر موږ سره انټر شولو فار ایگزامپل تو پازیټیو نمبر ویر کړلو دغه نه بعد کمپیریزن دی که فار ایگزامپل دا ویلیو موږ سره څه وي نیگیټیو وي چې نیگیټیو وي دا به لیس دین 0 وي نو دلته څه وکړه بریک کا که داسې نه وي نو دا نمبر څه وکړه د سم سره جمع کا او په سم کې واپس کړه نو مطلب دا چې ما فار ایگزامپل دوی په دغه پروګرام کې داسې کار کړی ما پیدا کې څه وکړو ما 5 انټر کړو چې 5 انټر کړو زه به اوس 15 ویلیو انټر کړم په سم کې څه دی سم کې انیشلی 0 دی اوس دا پنځو کې پیدا ویلیو ما 2 انټر کړله 2 څه دی پازیټیو ده چې پازیټیو ده نو دلته به ما سره راشي سم از ایکوال ټو سم پلس دغه نمبر نو دلته به ما سره دا 2 راشي په دغه کې څه و 0 نو دا به ما سره 2 راشي په سم کې دویم په بله اټریشن کې ما څه وکړو په دغه کې ما 5 ویر کړو چې 5 مې ویر کړلو نو اوس یې ما سره د نم ویلیو 5 ولا دا به موږ سره چونکې پازیټیو ده نیګیټیو نه نو دا به ما سره بریک کېږي نه بلکې څه به کېږي دا پروسس به کېږي په سم کې څه ویلیو ده دو سره په مان جمع شي دلته به ست شي په نیکسټ اټریشن کې په د نم کې ما څه ویر کړلو ماینس 2 به ورته چې ته راغلو دا به ما سره صرف هغه ویلیو د سم کې اډ کوي چې کومه ویلیو زه څه اډ کړم دا زه پازیټیو اډ کړم اوس دلته وکړئ نه مې ته پته ولګي چې موږ سره څرنګه کار کوي فار ایگزامپل دا به زه کمپایل کړم کمپایلیشن نه بعد به څه وکړم زه به دا رن کړم چې رن مې کړو ما ته چې نمبر اف ویلیو اډ کړم ما 5 اډ کړلو انټر مې کړلو دلته هیڅ 15 نمبر اډ کا او نیگیټیو نمبر به تاسو سره څه کی مطلب په کیلکولیشن کې ټرمینیټ کیږي په څه په بریک سټیټمنټ د اپریشن نه کی د سم والا فار ایگزامپل مو 2 ویر کړل بیا مې شیر کړ 3 مې ویر کړل بیا مې څه ویر کړل -4 مې ویر کړل چې انټر مې کړلو څه وکړلو دوه یې کړل سره جمع کړلو په 4 باندې څه شو ټرمینیټ شولو دا دواړه سره سم کړل اوس دا پروګرام چې موږ پکې 5 ور کړی او زه 5 بیا ور کوم خو پازیټیو ویلیو ور کوم دلته مو 5 ور کړلو دلته مو 2 ور کړو 3 مو ور کړو 4 مو ور کړو 6 مو ور کړو 7 مو ور کړلو څه وکړلو چې دا څومره ویلیو دا ویلیو موږ سره څه کړلې دا یې سره سم کړلې دا دغه موږ سره سم راوستو ګوره 2 3 5 جمع 4 9 14 14 او چی 20 او 27 موږ سره دا وسم راوستو نو دا موږ سره دمره ټایم ایگزیکیوټ کیږي رن کیږي چې کومه پر موږ سره څه وي خدلته که تاسو خیال وکړو دا ان ویلیو کې موږ سره د څومره ټایم مخ کړی دی دلته چې مول لیست کړی دی نو په کار نه چې زه بیا دوزه کې ایکوال اپریټر استعمال کوم تاسو که خیال وکړو د آی ویلیو دوزه کې 6 لیکل شوی و نو دا 6 ټایم ایگزیکیوټ شوی و موږ وغواړو چې 15 بره هم 5 ویر کړی نو دا دلته به یا دا 1 نه انیشلایز کا بیا ایکوال ټیک ته یا څه وکړه دا دوزه کې دا ایکوال به ختم کې دا به 5 مطلب د 0 نه چې انیشلایزیشن شروع شولو دا لوپ کاونټر ویریبل هغه شولو اول به په 0 رن شي بیا په 1 بیا په 2 بیا په 3 بیا په 4 نو 15 ټایم رن شولو په شپږم باندې به لوپ تاسو سره ټرمینیټ شي په خپل باندې لوپ کاونټر ویریبل نو دا موږ مختلف اگزامپل کې د ننه په مختلف سټیټمنټ په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې د ننه د بریک رول وکړو چې بریک موږ سره دغه نه د سویچ نه علاوه په کومو ځایو کې استعمالېدای شي